له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. دير محترمو أو عزت مندو مشرانو أمزولو أو كشرانو رونو، دير محترمو درنو أو قدر مندو خيندو أو مندو، زمون نناني موضوع دا معاشرة آداب دي، دا اجتماعي جوان او دا مسلمانان و دا معاشره آداب دي. دا دي دا پارا بنیادی خبره چه کم قرآن کریم مونتا بیان کرن دا و دیر واضحن دا، اگه دا چه مونتو المومنان یو، او دا مومن مطلب دا دا چه دا پا اللہ بلی ایمان لری، او پا اللہ بلی ایمان د کورونو بنیادی عقیده ده. ځکه دا څومره چې نورې عقیدې دي، دا څومره چې نور اعمال دي، څومره اخلاقي نظام دی، معاشرتي نظام دی، د دې ټولو دپاره بنیاد ایمان بالله دی، په الله باندې ایمان. او دا بنیاد ځکه دی چې مونږ
فرسولانو باندې ایمان زکه لروج الله علیګلی دی مون په کتابونو باندې ایمان زکه لروج الله نازل کړی دی مون په پرشتو باندې ایمان زکه لروج الله د دې حکم کړی دی مون د فرایزو پابندی زکه کو چې الله فرض کړی دی مون د حقوق العباد ادائیگی ذکر کو چی اللہ دا حقوق مقرر کری دی مون طول احکام اوامر چی سمر دا اللہ دی دا اوامر منو ذکر چی اللہ دا دید حکم کری دی او دا سمر چی نواہی دی دا کم نچ مونگ زان منکو او دا منکو دا راتا حکم دی دا دین زان ذکر منکو چی اللہ دا دین منکری دا ویا زمونگا طول اعمال دا دا اخلاق و جکم نظام دے دا دی پابندی ذکر کو چی اللہ دا اخلاق متقو دلی دی دا خراب و صفاتونا دا خراب و کارونونا بلکہ دا خراب کارونا ذکر خراب دی چی اللہ ورطا خراب ویلی دی او دا خر کارونا ذکر دی چی اللہ ورطا خویلی دی دا دی طول دا پارا بنیاد پا اللہ بلی ایمان دے ذکر مونگتا چی کلم اللہ تبارک و تعالی خطاب فرمائی ندر طول نرم بنی خبر یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اے خلق جتا سو پا مادن ایمان لرائی ندر ایمان در اوڑونا بس بیا سمجھ کی راضیو کن راضی سمجھ میں آئے یا سمجھ میں نہ آئے بس چه حکم دا اللہ دے نو مومن بے چون چرا بغیر سلیت العلن زرعی غواریو کا نواری داغی تابدار و فرمان بردار او بیا دا طول مومنان چی دیو پا اللہ بلی ایمان لری اللہ دا دیو پا میس کی او رشتہ قائم کردی دا او آد اخوت او در اورولی رشتہ دا انما المؤمنون اخوہ طول مومنان پخپل میز کی رونه رونه دی در ورولی بیا تقاضی دی رورولی ستا وی او رور دا رور دا پار سمر خیر خواهی نو دا دا رور نم کافی دی دا چی رور شو دا رور نم ورطا ورکلی شو ام دا خبر کافی دا دی حرس دا پارا دا طول تفصیلات و خلاصم دا دا ورور دا ورور بیا سمر خیر خواهی نو دمر دیو مومن دا بل مومن خیر خواش بلکه دا ورور علی نا اخباتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو بسال ورکڑے دے دا یو بدن او دا یو جسم مثال ورکڑے دے دا دا مسلمانان او دا مومنان معاشرہ چکل جوڑی گی دا دی معاشرہ دا بارا بنیاد دا ورور علی دے دا قوت دے کمچہ اللہ قائم کرے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تر المؤمنین فی تراحمهم و توادهم و تعاطفهم کمثل الجسد اذا اشتکا منه عضو تداعا له سائر الجسد بالسهر والحمى تب مومنان تگوری پا خپل میز کی پا یو بلبانی پا رحم کولو کی دا یو بل سر پا ہمدردی کی پا یو بلوانی پا شفقت کی او پا مہربانی کی گویا کی دا یو بدن مختلف اندامونه دی او دا یو بدن اندامونه پا بے خوابی کی او پا طبع کی دا یو بل سر برابر شریکی چی پا خیٹ بانی دڑی نستر کی خوب نکی چی پا سر بانی دڑی نکیٹ روڑی نگواری چه پخپا که از غیر لرشی نو طول اندامو نماغی تا متوجی در بدن پا یو معمولی حصه جم تکلیفی نو طول بدن دا غصر پا تکلیف کی شریکی دا نشکی ده چه دا یو لاس نیلی بیگی و بل لاس پا گڑاوا نیختی دا نشکی ده دا دا مومنانو مثال ده دا دی مومنانو چه کم معاشره جوڑیگی کم معاشره کم تمدن دلیو جوڑی گی یعنی دلیو جون اجتماعی جون تسنگ جوڑی گی دا یو بل بخیر خواهی لڑکی
څنګه چې ورور د خپل رور خیر خواهي همدغه شان یو مؤمن د بل مؤمن خیر خواهي. د دې وجنه حکم شوی دی کله کله د رورو په منځ کې هم لږ ونې ټکه پکه خو راځي که نه، کله سورانې راشي څه جنګ جګړه هم راشي نو دوه ورونه په جنګ شي نو مشر رور او یا کشران درونه راپاسي، کله کله مشرانو کې جنګ شروع کشران درونه راپاسي او کوشش کوي چې دا مسله ختمه کړي او صلح او اصلاح راولي. نو همدغه شان د مؤمنانو په منځ کې هم کله کله داسې جنګ جګړې داسې خبرې پختاده متل کوي، وایي چې دوه لوښي په یو ځای پراتې نو کله کله ترې کړنګ خیږي، لکه دا نه شي کېدی چې دا لوښي په یو ځای او کړنګ به ونه کړي، کله کله به کړنګ هم کوي. خو د مؤمنانو مثال ضرور دی، او ورونه په ورنګ راپاسي او اصلاح کوي. د ورونو د ورورولۍ تقاضا دا ده چې دوی به جنګ تیزوي، دوی به جګړه تیزوي، دوی به دښمني زیاتوي، بلکې دوی به دښمني ختموي او د یو بل د اصلاح کوشش به کوي. ځکه الله فرمایي انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم. مؤمنان په خپل منځ کې وروڼه دي، نو تاسو د دوی په منځ کې اصلاح وکړئ، چې کله سورانې راشي اصلاح وکړئ. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د دې حکم د امپلیمنټیشن او د نفاذ دپاره کوم قوانین جوړ کړي وو او کوم تعلیم بیا ورکړی دی، نو په هغې کې یو تعلیم دا هم دی چې وفرمایل لا یحل لمؤمن ان یهجر اخاه فوق ثلاث لیال. د یو مؤمن دپاره دا حلال نه دي چې د بل مؤمن سره د درې ورځو نه زیاته ورانه پاتې کړي، یو بل له مخې له ورشي د یو طرف ته وګوري او هغه بل طرف ته وګوري، دا حلال نه دي، دا حرام دي، ځکه دا خو ورونه دي که نه. نو د ورونو په منځ کې خووالي بیا نه راځي که نه، بیا به سازي جوړېږي، د یو بل سره به رحم وي، شفقت به وي، محبت به وي، همدردي به وي او خیرخواهي به وي. د مؤمنانو دا ورولي الله قائمه کړې ده، او د دې مؤمنانو دپاره چې کوم نظام د ژوند الله رالېږلی، کوم دین رالېږلی، دا دین هم سراسر خیرخواهي ده، سراسر خیرخواهي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل الدین النصیحه، دین ټوله خیرخواهي ده، ټوله خیرخواهي ده. د چا خیرخواهي ده؟ چا تپوس وکړ نو وفرمایل لله ولرسوله ولجميع المؤمنين. دا الله خير فائده، دا رسول خير فائده، او دا طول مؤمنان خير فائده، دا طول مؤمنان. نو دا مؤمنان سینه با یو بلتا پاکی، یو بلتا بصفائی، دا هر قسم خیرینا. او چاچ دا کارو کو رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ تا چکم نصیحت کرو. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ هغه صحابي دی چې وړوکې کشر د رسول الله صلی الله علیه وسلم زیر تربیت پاتې شوی دی. ورته وفرمایل یا بنی ان قدرت ان تصبح وتمسی ولیس فی قلبک غش لاحد فافعل. ای بچوړیا، دا بنی لفظ په عربي ژبه کې مونږ بچوړی وایو، خوږه بچیا بچے خو ہی کنا او بچو کے ہم کلا کلا مونگا دیر زیاد نزدیو محبوبی بچوڑی ہے اے خوگ بچی ہے پتہ والا گلا خوگ بچی تا خلق خوگ نصیحت کئی نفع بخش او مفید خبر ہوتا کئی فائدہ مند خبر ہوتا کئی اے بچوڑی ہے کدا کولے شی چی سبا کی او بیگا کی او ستا پر رکی دا ہچا سر سخیرے نئی ندا کارو کر خیره بغض حسد کینا نو متو یې کنه څه خیره دا نه یي داسې حالت کې ستا سبا او بیګا شي نو فرمایي دا کار وکړه. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي لک سات پسې راته بیا وفرمایل ثم قال یا بنی وذلک من سنتی ومن احب سنتی فقد احبنی ومن احبني كان معي في الجنه. لك ساعه بس لا تبيعوا فرمى الايبه جوريا او دق زما طريقه ده، دق زما طريقه ده.
یعنی زما پرکی د هیچ چا سره بغض سه حسد سکینه او سخریه نشته او چا چې زما د طریقې سره مینه وکړه نو د زما سره مینه وکړه او چا چې زما سره مینه وکړه دی به په جنت کې زما سره ملګری او دا حقیقت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند د دې یو زنده ثبوت دی چې واقعي بغض نه و واقعي خیری نه و د مکې د هغې دښمنانو دپاره هم پر کې خیری نه و کومو چې شپه ورځ تنګ کړی و او وهلی و او په کاڼو باندې ویشتی و د طایف واله سره هم په زړه کې څه خیری نه و هغه زمانه وه هغه وخت هغه ورځ په کومه ورځ چې د طایف واله د لاس نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بدن مبارک باندې وینې روانې وې د طایف ټول هلکان لوپران شاته ورپسې دي سردار دو جهان صلی الله علیه وسلم مخکې روان دی د دیو د طرف نه دا کاڼی دي او چې څه شی په لاس ورځي هغه ټول باندې د الله پیغمبر سردار دو جهان ولي بدن په وینو باندې رنګ بنګ دی پټې مبارکې د وینو نه ډکې دي تر دې چې بې هوشه را پرېوته او چې څنګه په هوش کې راغی سترګې وغوړېدې مخامخ بره ګوري جبریل امین موجود دی او ورته وایي دا ستا سره چې څه وشو دا ټول الله ولیدل دا څه چې درته وویلی شو ټول الله واورېدل او دا د غرونو پرشته حاضره ده چې ستا څه حکم وي نو دا به د حکم تعمیل کوي او د دې سره سم ملک الجبال راښکاره شو سلام یې وکړو او وایي که ستا اجازت وي دا دواړه غرونه د طایف به په دې طایف واله باندې را یوځای کړم او دوی به ریزه ریزه شي ریزه په دغه وخت کې هم فرمایي که نه دلته زما طریقه ده په زړه کې زما د هېچ چا سره بې خیری نشته دا چې بدن په وینو رنګ دی د چا د لاسه بې هوشه را پرېوتی د چا د لاسه او اوس یې اختیار په لاس کې دی چې ریزه ریزه کړي دا ټول قوم خو فرمایي نه داسې نه که دیو نه وي د دیو په اولاد کې به څه خلک پیدا شي چې هغه به د دې دین پاسبانان شي او زه خو رحمت للعالمین یم د ټول دنیا دپاره رحمت رالېږلی شو بددعایي نه ده بددعایي نه دا څه زړه کې خیرخواهي ده زړه کې خیرخواهي ده بچی که مور له ګزاره م ورکي که نه ګزار ورته ورکي ډېره خوږي کي او خفه یې کي بیا هم د مور د زړه نه د بچي دپاره خیری نه راخېږي دا ولې دا مور د دې بچي ډېره زیاته خیرخوا ده د دې نه زیات خیرخوا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی د خپل امت ته دقه خیرخواهي فرمایي چا چې زما د طریقې سره مینه وکړه نو د زما سره مینه وکړه او چا چې زما سره مینه وکړه په جنت کې به زما سره ملګری نو د چا په زړه کې چې خیرې پروت وي د بل مؤمن دپاره خیرې بغض حسد کینه د الله د پیغمبر ملګرتیا نشي نصیب کېدی دا اوس په یاد وساتئ دا اوس چې نو څومره ناس د خپل زړه جایزه واخلئ که په زړه کې د هېڅ چا دپاره هم سخیرې پروت وي نو د الله د پیغمبر ملګرتیا نشي نصیب کېدی او دا ولې د دې کهاوته ده حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حسد حسد دی که نه دا هم خیرې څه چې خو حسد دی که فرمایي حسد څه چل کوي ان الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب حسد نیکۍ داسې سوځوي لکه اور چې وچ لرګي سوځوي نو ته لرګي ډېر راوړه او جمع کوه خو لاندې یوه لویه کنده کې خو ته تا اور بل کړی ده چې څومره ورچېر سوځوي یې نو په هغه کې چې د حسد اور بل دی او څومره نیکۍ کېږي منځونه روجې تراوی نفل عبادت او دن حسد پروت دی نو ورچوه د حسد اور بل دی سوځوي به دا اور مړ کوي نو نیکۍ به کار وکړي د الله د پیغمبر ملګرتیا به نصیب شي ورورولي او د شیطان د ټولو نه لوی ارمان همدا دی چې دا ورورولي خراب کړي او د دې رشتو دا چې کوم د ورورولۍ دپاره یو بل بنیاد الله موږ ته فراهم کړی دی هغه د مؤمنانو په خپل منځ کې نسبي رشتې دي
او دا دی رشتو دا پارا بنیاد آغا دا خزی و دا خاون پا خپل میز کی نکاح دے دا چی یو خاندان و بل خاندان دوارا دا نکاح پا وجہ و نکلا کتر علیشی او دا دی پا وجہ خاندانون و قومون یو بکسر نزدی شو یو جین جوڑ شی دا شیطان کوششن دای چم پا دی غوٹا بانی گزارو کی او دا غوٹا اوش لی او دا چکلا کولاو شی نو بیا دا طول قومون و خاندانون زیر بر نجدا شی اور دیر پارا بنیاد سے گردی اوڑم بے وڑے وڑے خبری پخپل مینس کی در بغض و حسد پیدا کرو دا پارا معمولی معمولی خبری اور داغیر ہے بیا خبری غٹی جوڑی شی زکا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کنا دا در ورد و نزیات ورا نجائز ندا بلکہ حرام دا اور بیا فرمائی پا دی دوار و کسال و کیلان ناری ندی و کزنان ندی بہترین کس آغا دے بہترین و خیرهم الباد بہترین پکیانا دے چی پا سلام کے ابتدا ہو کلو پہلے ہو کلو چاچی پا خبر ہو کی اور خبر دے پا ظاہر خبر سلام دے نو چاچی ابتدا ہو کلو نو دا خبر ابتدا ہو کلو کلو سلام کے خودے پی مخ کے شو دا اللہ پا نزدا بہترین دے بہترین دا اور ولی کو قائم نشی اور نم نم زمین دا ٹولو پر رونو کی یو شوق پیدا شوئی کنا یر رو ولیم واقعی پکار دا دا قرآن دا ہدایات و مطابق پکار دا خدا قائم ساتل دیر گرام کار دے تا دیو جنا تا دی آداب منتو خودن قرآن کریم سورہ حجرات را دو خودن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا دی پتشریح کی و مختلف احادیثو کی منتر دی بیان کو دا با قائم سن پاتی کی گی یو اسلامی معاشرہ دا مسلمانان و اجتماعی جون پدی کی دا رورولی و دا محبت بسن قائم پاتی کی گی دا دی چلم رات رو خود دا سی دی قائم پاتی کی گی آداب رات رو خود سورہ حجرات بلکل الفاظ کی دا الفاظ دا ترجمہ مکاتی دا خود دی سرا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث شریف کمون پا ذہن کی کیلو ناغم دلی او خلاص دا او نن پرننانی درس کی مونگا اسلامی معاشرہ زدکو چی اسلامی معاشرہ آغا معاشرہ چا اللہ تا مطلوب دا دا اللہ خوخ معاشرہ دا آغا کلے چی دا اللہ خوخ دے آغا اجتماعی جون آغا محلہ و آغا سیکٹر چکم دا اللہ دیر زیاد خوخ دے آغی کدر نصر سپاک بھی مطلوب معاشرہ کم معاشرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیو حدیث کی پیو سو الفاظ کی جدی ٹول خط و خال بیان کری دی ٹول تشریح کری دا کمان پر یو حدیث بانے معاملو کو بس امدہ یو کافی دے یو دا عقل تا نزدی خبر عقل کی راتلن کی خبر امدہ کری دی اور آگا دا ٹول اسلامی معاشر یو خلاص دا دا سورہ حجرات دا آیت اللہ جمونگا لول مخ کی دلا حدیث پر ذہن کی کیلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا یؤمن احدکم حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ فتاسو کی حس یو کس طرح وقت پوری مومن نشی جوڑے لے ترسو چی دد خپل رور دا پارا اغس نئی خوخ کری کم چی دے رزان دا پارا خوخی اور دام دیر آسان دا خبر دا مو پڑیر محدود پیمانا بند دے معنی اخلو او کل کل سوک دا خوراک سا شیر مو لرا کئی و خش زان لپری خی نو مو گورتا ہوا یو کل گورا حدیث کی راغلی دی چی سا زان لکو خیر وغر اور لکو خوا نو دا والا برا گا کرنا ما دا خش راکو زان تا قرار شفیر پڑیر وسیع مفہوم دے دا حدیث دا یو دو جملی دی خو دا معانی و دا مفہوم یو لوی سمندر دی چی بدی دو جملو کرا بندی تاسو گوتا فغور بانی وکیلی بتوجو بانی موسم چکل برابری نو بیا خلقو لدہ قرآن درس و خور دیر خورزی نو کتاسو طول یخی او پا یخ بانی درس آوری نو بیا با احل اثر کی مون دا زن دا پارا سفر خور ہر یو کس که مون پلی مجلس کی غور رکو سوچ رکو نو زن دا پارا سفر خور ہر خشی خور کار کبل ہر خشی زن دا پارا خور پلا بیزتی نفخو عزت فخو
ومعشوم مخبرة بيزتي نفوقه نبوك مكور رسول الله صلى الله عليه وسلم كان دبل بيزتي المكوى بلتم عزت ورقه تيو مجلس تلارشي ندادي خوخي كندا مجلس وانا دماغت عزت راكي زما بيزتي دي ونكي نستا مجلس تم جسوك راشي نتا عزت ورقه بيزتي مكوى تاپوری تسوک خنداغانی و مسخریو کی نستا نی خوخا پا بل پوریم خنداغانی مکو کن تا تا تسوک غلط نموری نو نلی خوخ کرا خنوم بند خوشانیگی نو بلتم غلط نموائی پا تاوانی تسوک الزام مولا گئی الزام سمرا غوص سڑی لوردی سمرا انسان خفا کی دی نو تسی بلم خفا کی دی کن تا تا دخپل خور دخپل مور دخپل خزی دخپل لور عزت سمر زیاد خوک ده زان پی وجنه کنه بلا موجنه و زان موجنه تا عزت مسئله ده کنه نو ده بل ده خزی ده بل ده خور ده بل ده مور ده بل ده لورم اقشان احترام کوا کنه تا خزی تا چه سوک پا بد نظر و بوری تا سمر حسا کیگه و خفا کیگه ستا لور تا چه سوک پا بد نظر و بوری سمر حسا درزی و سمر خفکان درزی د بل خزی تا و در بل لور تا پا بد نظر مغورا کنه ستا دا بچو پا بارکی ستا دا خزی و ستا دا خیندو دا مور پا بارکی سوک سا غزت خبر ہو کی سا الزام ہو لگی سمر خفا کی گی و کار درزی حکم دے بل تم دا قشان خیال کوا لکا سک چی زان تا خیال کے دا بل دا وڑو دا خزو دا نرو دا طول ان دا قصی احترام کوا کنه ستا پلار تا سوک کنزل رو کی و پا بدو یاد کی رسوم را قار درزی نو تم دا بل پلار تا کنزل مکو کن ستا دا سپینگی چی پا لار بانی روانی او سوک وقتا و سر مدد رو کی پا بس کی روخی جی و سوک ور لزی ور کی پا لار بانی ولیاری و سوکی بخلگاری کی روخی جی و کور تیرا ورسی تا سوم را خوش آلشی نو تا دا بل سرم دقا روی ستا پکار دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذلو فرمائل در طولو نا لویا گناہ پا لویا گناہ انہوں کے لویا گناہ دادا چیزے وہ کس خفض مورتلار تک انزلو کی بڑا گناہ چاہویل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مون کے کوئی سو کم داست نشتے چی خفض مورتلار تک انزل کی یہ سو کم نکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل نا کئی کنزل کئی سنگا کی یا سبو ابا الرجل فیا سبو اباه ویا سبو امه فیا سبو امه دیر بل پلار تکان زرو کی لاغ در پلار تکان زرو کی دیر بل مور تکان زرو کی لاغ در مور تکان زرو کی دا دسی دل گدا چو تا پخپل کڑی دایو قاعده دا چه کم کار حرام وی نو داغی سبب جوڑی دلم حرام نو پا بل بل چاہتا کنزل سوک کی چیزان تے کنزل خوکی ادا ظاہر خبر ہے پختانے اور مطل کی وی تزما ور موہا پا گوتا نو زبستا ور موہا مبالتا دا خان دو وڑو یو مطل لے کن تزما ور لگوتا را خلاسی نو زبستا ور دو بیلتا را خلاسو ما نو عملا پا دنیا کی گی امدازی جتا بدو پا جواب کی بدر آتی پا کار خرم نجی بدو چی خو د دې سبب خو هغه څوک جوړ شو چا د بدو اغاز او ابتدا کړې ده نو موږ د خپل ځان دپاره عزت خوښوو بېعزتي نه خوښوو الزامات نه خوښوو د خپل کور والاو م عزت خوښوو د بچو م خوښوو د لوڼو او د خویندو م خوښوو دا زموږ فطرت دی نو د بل د زنانو او د بچو د لوڼو او د خویندو د ښځو قدر کوه که نه همدغې په عزت کوه مون چی چرتا عیبونا خو با مون تولو کی کن هر چاک کسی نسا عیب شده خلقوی با پردو عیبونا پسی لگیاو چی کلم پا خبر عیبونا نظر پریوتا او سوچ میورتا وکو پا دنیا کی راتا رسوک خراب نوخ کارا نشو سیوا زمانا چی در دورو کی خراب کو زیر مکنا خلقوی کن عام مطلی ویچی یو گوتا بلتا نیسی نو سرور گوتی واپستا تازی نو عیب خو پا هر چاکی بھی دا دی عیبونو پا بارکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مونتا حکم کرے دے دا عیبونو پڑھ کے
ده خپل عيبونه مبيا نه وي ده خپل عيبونه د اصلاح کوشش وکړي او دې باندې کې وفرمایل اجل استدی من ستر مسلما ستره الله يوم القيامه چا چې د مسلمان ورور باندې پرده واچوله الله به د قیامت په ورځ د ده په ډېرو عیبونو پرده واچي او فرمایي څوک چې په دنیا کې د بل په عیبونو ورپسې شو نو الله د ده په عیبونو ورپسې شي او د چا په عیبونو چې الله ورپسې شو نو ګوره یاد ساتې په خپل کور کې دننه به رسوا شي داسې کارونه به درنه وشي چې د خپلې ښځې او د خپلو بچو په مخ کې به د سترګو غړولو نه وځي همدغه شان مونږ د خپل مال څومره قدر کوو خپل مال څومره خوږ وي مونږ ته او د بل مال څنګه داسې ضایع کوو خرابوو نو څنګه چې دته خپل مال خوږ دی او د هغې حفاظت کې دغه شان د بل د مال هم حفاظت وکړه ته چې په خپل کور کې د خپلې بجلۍ استعمال کې او څنګه په احتیاط استعمالې نو دسې د بل د کور بجلی مغه شان په احتیاط استعمال کړه او دسې د سرکاري خزانې په خرچ چلیدونکي بجلی هم په احتیاط استعمال کړه ته د خپل ایئر کنډیشن څنګه خیال ساتې چې د بجلۍ وولټیج لږ ولې کم زیات کېږي نو خیر دی ګرمي دي خو یاسې بند وساته نو د سرکاري دفتر همدغسې بند ساته که نه د بل چا چې کوم لګېدلی هغه همدغسې ساته که نه همدا دی چې خپل ځان دپاره څه خوښي بل دپاره ماته خوښ کړه دا یو حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم که تاسو سوره حجرات ته غوږ کېږئ همدغه خبرې راته لږ ونې په تفصیل سره ښایي فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ای مؤمنانو یو قوم دې په تاسو کې په بل قوم پورې مسخرې نه کوي ټوکې دې نه کوي یعنې بې عزتي دې نه کوي لاهو دا ولې عسى ان یکونوا خیرا منهم کیدای شي بعیده ده دا چې دغه قوم کم پورې چې خندا کېږي د دې خندا کوونکو نه د الله په نزد ډېر غوره او بهتري نو څوک چې الله ته نږدې دی خو د الله ولي دی که نه او د الله د ولي سره چې چا دښمني وکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب چا چې زما د اولیاو سره دښمني وکړه نو زه ورته د جنګ چیلن جوړ کوم او د اولیاو نه مراد دا ظاهري چې مونږ چا ته اولیا وایو دا پته نه لګي چې دي او که نه دي ځکه مونږ خو دا علم د سره لرونه چې څوک ولي دي او څوک دی الله ته پته ده خو مونږ ته یو نښه ښودلې ده چې ولي څوک دی من کان تقیا کان لله ولیا څوک چې په تقوا کې څومره مخکې وم دومره به د الله سره ولایت کې هغه مخکې د الله دوستۍ کې هغه مخکې دی او یو بل علامت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ودله تعلیماتو نه خبره معلومیږي چې د الله ولي به څنګه پېژنې اذا روح ذکر الله چې کله ولیدې شي نو الله رایاد شي نو د چا په لیدو چې درته الله رایاد شو آخرت رایاد شو دین رایاد شو نو بس تپوه چې دا د الله ولي دی د چا په لیدو چې شیطان او شیطاني کارونه رایاد شو تپوه چې دا د الله دښمن دی نو څوک چې متقی دی او د الله په نزد بهترین دی عسى ان یکونوا خیرا منهم نو د الله د اولیاو سره به د بې عزتۍ رویه ستاره شي مسخرې به وشي او بیا به کار خراب وي ګوره سره ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منهن او فرمایي او دقه شان ښځې دې په نورو ښځو پورې ټوکې نه کوي کېدای شي په کمو ښځو پورې چې ټوکې کېږي د ټوکو کوونکو نه د الله په نزد هغې مرتبه اوچته وي نو بیا به دقه خبره نو دا د ټوکو د مسخرو ذکر د نارینه او د زنانو الله جدا کړی دی د دې بنیادي وجه دا ده بعضې خلک وایي دا ځکه چې په قرآن کریم کې خو همیشه د نارینه او د سیغې ذکر کېږي او زنانه مرادي دلته د زنانو جدا ذکر ځکه الله کړی وو چې دا مرض په زنانو کې ډېر دی
دا مرض خو زنانو ته مقد ملاوېږي، هغه ډېروالي کموالي خو حساب وروستۍ خبره ده، خو د دې کار د مسخرو کوو زنانو ته او د سره مقد ملاوېږي. ډېر کله چېرته اسپتال کې په انتظارګاه کې یا یو ځای کېږي، یا د ډاکټر په کلینک کې یو ځای کېږي، یا چېرته په غم خادۍ کې یو بل سره یو ځای شي، او د دوی د ملاقات وخت هم ډېر لګي. په دې لږ وخت کې خو دوی خپلې ضروري خبرې هم نه پوره کېږي. مسخرو ته خو نوبت هغه راځي چې مونږ هم دغه شان ناست یو، روزانه کینو، ضروري خبرې نو ختمې شوې دي هر څه، او نورې خبرې نشته نو مسخرې شروع شي. زنانه ته خو دا مقدمه لاوېږي. د دې وجه صرف دا نه ده، بله وجه ده. اصل خبره دا ده چې د زنانه او د نارینه او مخلوط مجلس الله د مخکې نه حرام کړی دی. د دې وجه نه د دې د سره امکان نشته چې سړي او ښځې به په یو ځای کې ناستې، بیا به خبرې هم وشي، او بیا به مسخرو ته نوبت ورسي. د دې امکان نشته. دا امکان که دی نو سړي په سړو پورې مسخرې کولی شي، او ښځې په ښځو پورې مسخرې کولی شي. د دوی د مخلوط مجلس خو د مخکې نه الله حرام کړی دی. د دې وجه نه د دې نوبت د سره راتلی نه شي. خو دا مسخرې څه شی دی؟ بې عزتي ده. د یو بل بې عزتي مه کوئ. او بیا فرمایي ولا تلمزوا انفسکم، په یو بل الزامات مه لګوئ. خو دلته صیغه استعمال شوې ده ولا تلمزوا انفسکم، په خپل ځان الزام مه لګوئ. په خپل ځان، په خپل ځان خو څوک الزام نه لګوي. واسې د یو خبره قرآن کریم کړې ده، که نه تاسو دوه معنی مفسرین بیانوي، دا دواړه په یو ځای باندې مراد دي. په خپل ځانونو الزامات مه لګوئ. د مؤمنانو باره کې الله فیصله کړې که نه، انما المؤمنون اخوه، مؤمنان رونه رونه دي. نو تاسو وایئ چې په یو ورور الزام ولګي، دا اتوماتیکلی په بلي که دی. یو ورور چې د بې عزتۍ څه خبره هغه سره متعلق شي، یعنې د هغه د بې عزتۍ څه کار په هغه پورې وخلي، دا ولګي، دا په ټول خاندان دا وي که نه. نو تاسو خو رونه رونه یې که نه. نو چې په یو ورور باندې الزام ولګېد، نو ته م ورور یې که نه، دا خو تا په خپل ځان هم ولګو. او یو بله خبره، د الزام په جواب کې خو الزام راځي بیا که نه. نو دا بل چې په تا باندې الزام ولګو، د دې سبب ته جوړ شوې ګویا کې تا په خپل ځان الزام ولګو. ورپسې بل ادب راته ښایي، ولا تنابزوا بالالقاب، یو بل ته غلط نمونه مه وایه، غلط نمونه مه وایه. خو بیا یو قاعده بیان کړې ده راته الله، بئس الاسم الفسوق بعد الايمان، د ایمان د راوړو نه پس په ګناه کې نوم پیدا کول، په ګناه کې شهرت حاصلول ډېره بده خبره ده، ډېره بده خبره. دا چې خلک مشهوري په غلط نمونو ایښودو کې، په مسخرو کې، په غیبتونو کې مشهوري ډېر باهر دی، نمونه ایښودی شي، الزامات لګولی شي، مسخرې کولی شي. الله فرمایي دا شهرت په بدۍ کې شهرت حاصلول، د ګناه په کار کې شهرت حاصلول ډېر بد کار دی. توبه وباسئ. ومن لم يتب فاولئک هم الظالمون، او چا چې توبه ونه ویسته همدغه ظالمان دي، دغه ظالمان. اور پس فرمائی یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے مومنانو د ډیرو گمانونو نه ځان وساتئ، د ډیرو گمانونو نه ځان وساتئ. ان بعض الظن اسم، ځکه بعضې گمانونه ګناه ده، بعضې گمانونه ګناه ده. ښه گمان خو د ثواب کار دی، خو بعضې گمان یعنی بدګماني بغیر د څه وجې نه، د خپل مؤمن رور په باره کې پړه کې غلط ګمان ساتل، د یو کس په باره کې 99% د خرابۍ ګمان را روان دی، او 1% د ښه والی دی. نو په دې 1% باندې ته یقین وکړه، دا د ښه ګمان وساته، بد ګمان مه ساته. ځکه بدګماني دا ډېر لوی مصیبتونه او ډېر لوی حلاکتونه مخې ته راو. نو د بدګمانۍ نه ځان وساتئ، اجتنبوا کثیرا من الظن، د ډېرو ګمانونو نه ځان وساتئ، ځکه بعضې ګمان ګورئ ګناه ده، ګناه ده. او د مؤمنانو په باره کې
حکم خدا شو کنه خیر خواهی او ساته نو خگمان او ساته خگمان او ساته اوار پسی فرمائی ولا تجسسو تجسس مکوی عیبون امر اخکار کوی دیو ولپا عیبون امر پسی که گئی تجسسی اغی دائم منری چی بغیر دست وجنا بغیر دست وجنا دقل امکیمنت نگولو دپارا دخل بشمسی دخودنو دپارا د ترقی دپارا د هر چا خلاف لگیه یو دا کورین شروع کنی او دا ما شنگی پسی ٹوغ را جمع کئی او زان لخبل فائل جوڑی پلی بشمسی خی دا جاسوسی ایجنسو چی کم ایدائی نی دا دیر ٹوغ کارم دائی چی تخبل ترقی پلی بانی ہو کی اگر چی هر چا تا سمرت نقصان مرسی دا کار پا اللہ منکڑے دے چی کم زیکی ادارہ پکار دا دے اجازت طرح کے حد پورے دے چلے کم زیر اس خطراتی داگر طور معلومات دیوشی فتح دیولے گی چی اسلامی حکومت دا ہر قسم خطراتو نا با خبر پادشو محفوظ آنو ساتی و بغیر دا سوجنا خلق تنگول او خلق با نزیاتی و ظلم گول دا ناروا و حرام دی او دا عام مومنان دا بارم دا بازی خلق و مسئلہ دائی چی بس عیبون لٹائی ورپسی شوی او روباسی چی خلقو تا بیان کی دا خلقو پت رازونا معلوم کی نو پت رازونا مبارم ہوئی مور پسی کی گئی بلیس وَلَا يَغْتَبْ بَعْدُكُمْ بَعْدَا او دا یوبا الغیبتم مکوئی یوبا الغیبتم غیبت ستا بھائی پشی شا غائبانا اغا خبری کول چدا غور پی خبر کی گئی چاہتا پرسکو یا سن اللہ زخدا خبر کو مچ باقی کی غور پکی وہ فرمائے چھو اور پکیم دکا غیبت دے چھو پکی نیا خطا بہتانو لگو او غیبت سکار کی غیبت نہ لکار کی چھو محسد کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لن نار فی الیوسی بے اسرع من الغیبت بی حسنات العرب ور وچ واخدہ سی پتیزے سر نسوزی سنگ چی غیبت نیکی پتیزے سر سوزی او دا والا قیامت بورز مشہور حدیث تا سو بار بار باوری دلئی چیزا قیامت دورت مفلس سوک دے دیوالیا و غریب فقیر اگا سوک دے اگا سوک دے چی دیری نیکی بیرا اوڑی دی نیکو دلی لوی پیٹی لان دی بجرد تا روان چی وقت محشر کی بس خلق را پاسی آغا سڑے دے آغا دے دی غیبت کرے ہو زن سمرا غیبتی جکڑا دمرا نیکی ورہ ورکی بل دی واحلے ہو دلم دمرا نیکی ورکی دا دینا دا دل اپن با دا نیکو کے خودے شی تقسیم بشورو شی دا روینے توی کڑے وا دمرا دا دل ورکی دا تا کنزل کڑے دل دمرا ورکی دا چا سمرا دل اکار کڑے دے نم دل سی با نیکی تقسیم دا شورو شی آخر دا نیکی با ختم شی ذکر پا دنیا کی خود کار با لنے کڑے مغیبت ہو کنزلی و بلی ردی دائی کڑی کن بیا با پرشتو تا حکموشی وز تا کم خلق چی پاتی دی نو دا ہوئی گناہونا دیولا ورکوئی سا پیدا ہوئی تا ہوشی کنا تا دی چی دا در طولی نیکی با ختمی شی او دا گناہونا دا یو لوی پیٹی سر بدے دو زخت روان شی فرمائی رائی تو فقیر مفلس دیوالیم دا کرے حضرت حسن بصری رحمہ اللہ تا یو سڑے آگے وی تا دیر لوی عالمی او زمان غیبت تی کڑے دے دا خطا فکار ندے کڑے اگر تو فرمائے لویزا و رکشا دا کار زد کوما او بیا تو وجه ہوئے لدا ذکر نکوما چی زمان پر اس قدر دمر زیاد شوئے ندے چی زخ پلی نیکن تا در کما دا کار زد دا سر دا زد کوما نو غیبت کول یو لوی بیو کوپیو یو لوی حماقت دے خپل دا نند شپی پر تیارا کی دا دمر وقت مونگا یخ ناس پر نیکی گرتو کنا سواب گرتو دا اللہ رضا او دا ثواب حاصل ہو دا پارا چیز امنا اللہ خوش آلے شی موزون ہم کڑی تراوی او دا طول المقصودا نفس کی لگا اور طول بل لور کا بند دے لگوی ہما تک بسی گل اگر دی بسال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورکو ایو حب احدکم ان یکل لحم اخیه میتا فکرید بو تاسو کی او کس دا خو خیج دا خپل مرور وقی اکری دا خو بد کرنی کرن دام دقا سی مثال لے لکھا در مرد غور وقی خورا ذکر آگا غائب دے نشت لے اب یا فرمائی واتقو اللہ اللہ نا اولی رئی گی اللہ نا اولی رئی گی
ان الله تواب رحيم يقينا الله توبه قبلون کے مہربان دے گویا سورہ حجرات نوں تا دے طور مسلو حلم کھئی کہ سمر سم کڑی لو سکوری نو توبہ تے ہوا سے اللہ توبہ قبل یو مہربان نو دے نبی جون آغاز کولے شی چی کلم غوڑے دے نبی سر نکار شروع کی اور دے نبی سر پاکر کے اگر آئیر چی مخی تشریح شوا چی دا طول مومنان دے یو مور اپلار اولاد دے دے یو مور اپلار دے یو ناری لو زنانا نا پیدا دی اور دے یا ایوہ الذین آمنو خطاب ندے یا ایوہ الناس اے خلقو تاثر طول ما دے یو ناری لو زنانا نا پیدا کری وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا او راستاسو قومون رو قبلی پر وای ما جوڑی کری دی دا دیر پر استاسو یو سر تعارف پوشی او نور دیر بیدی بہترین بسو کی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم و تاسو کی بہترین دا اللہ پر اس اگر سو بچ پتقوا کی مخیو پتقوا کی او اللہ علیم دیو خبیر تاسو سے اندازو لگوی دی نننی سبق خلاصه اسلامی معاشری آداب او بیا هغه معاشره چې د الله خوښه معاشره ده که دا معاشره قایمه شو دا زمونږ هم خوښه ده ګورې تاسو دا وایئ هغه معاشره چې یو بل پورې څوک مسخرې نه کوي زنانه او د نارینه وو خپل احترام او ادب په خپل ځای قایم دی یو بل باندې الزامات نه لګوي یو بل ته غلط نومونه نه وایي د یو بل بې عزتي نه کوي د یو بل عیبونه نه راښکاره کوي د یو بل د زنانو خیال ساتي احترام کوي او قدر کوي بې عزتي نه کوي د بل چا د مشر هم بې عزتي نه کوي او د کشر هم نه کوي او د یو بل غیبت هم نه کوي د یو بل د مال محافظین دي ټول تاسو دا وایئ که دا معاشره قایمه شي نو دا په دنیا کې جنت دی دغه معاشره قایمول د اسلام بنیادی هدف دی او دا معاشره د څوک قایمي دا خلک وي که نه حکومت په کار دی چې راشي اسلامي نظام راشي چې دا زمونږ معاشره ټیک شي دا د اسلامي حکومت د راتلو نه مخکې ستا او زما ذمهداري ده دا خپل زړونه خیرې لرې کوي خیرې د زړه خو پر حکومت په ډایه کې نه لرې کېږي که نه دا خو به څه لرې کوې دا خو به درسې قرآن ته کېنې دین به زده کې قرآن به زده کې سنت به زده کې نو خیرې به لرې شي او دا معاشره به ته قایمې په خپل کور کې دننه د وروڼو په منځ کې ورورولي د زنانو په منځ کې خپل تعلق د خواښې او د نګور په منځ کې تعلق د زنانو د خویندو په منځ کې تعلق او د نارینهو د وروڼو او د خپلوانو د رشته دارانو په منځ کې تعلق او دا د یو بل خیرخواهي او دا ټول څه صفات چې قرآن کریم سوره حجراتو ښودل دا مه کوئ دا مه کوئ دا مه کوئ دا ټول چې دې قائم کړل نو په تا به په خپله یو صحیح حکمراني قائم شي دا معاشره تر ډېر حده پورې زمونږ په لاس کې دی چې مونږ یې جوړه کړو مونږ وایي نه دا زما د کور ژوند یم دا حکومت راشي بیا به یې جوړ کړي اصل کې مونږ یې جوړولو ته تیار نه یو نو اسلامي حکومت او اسلامي نظام بنیادی مقصد او هدف همدغه دی چې دا معاشره دې قائمه شي د دې لپاره ولنه د مؤمنانو خپلې ذمه داری دي چې دا پوره کړی شي نو برکات په خپله آسان شي الله تبارک وتعالی دې زموږ دا معاشره هم د دې آیتونو د دې آدابو د معاشره چې کوم سورې حجرات بیان کړي کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي الله دې دې مصداق وګرځي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. اعلان ماذا ساتلك؟ دا اعلان هم ماله ساتلی وي چې دا اعلان وکړي چې د باغناران د آډیو د ویډیو د څومره ریکارډنګ چې کېږي نو د په سټال باندې موجود دي دا هر څه څوک چا ته پکاري نو هستی شي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. الله فدي تورش فكي تاستا بندگان وستا بندگاني همستا فحضور استا در كتاب تذبكري
ستار مخيطة السجدو او در ركوع در قيام در بار جملي در بزر جلالة فدا طول بخر دا طول معافك فدا طول مجلس بان اخبر رحمتنا لو وروا در بزر جلالة فدا يزرونو كي تسمر ارمانونا دا طول ارمانونا يكورك دا طول غناهونا معافك زمون غناهونا دير دي سمون تر معلوم دي وصراتنا دي معلوم كم چمون تر معلوم دي اغمرات معافك او كم چمون تر ندي معلوم او تاتا خم معلوم دي اغمرات معافك رب ذو الجلالة من خفل خالص بندگان جوركا من دهر غنانا محفوظ ساتا دهر شرنا من محفوظ ساتا زمونغ او زمون كورونا دهر قسم آفتونو مصيبتونو مرضونو مشكلاتو تكلفونو وازمائشونو محفوظ ساتا من دهلال و رزق مالکان کا دهرام نمو ساتا اللہ دیر طول مجلس والا اولاد دیو خاندان لو اهل و عیال عزتونا ورکا دبی عزتونا وساتا دیو شریح حاجتونا پورکا بی مرادو لے شفاء کاملا دیل ورکا بی اولادو لے نیکمل و صالح اولاد ورکا قرضداران دا قرضون نخلاص کا دا چا سمرا مشکلات تیغ مشکلات لرے کا سوق سمرا حاجتونا پخپل رونو کی لری اگر طول حاجتونا پورکا زمون دا وطنم سالم و محفوظ وساتا د هر قسم هغه لاسونونه چې د دې خلاف راوچتېږي رب ذوالجلال هغه لاسونه د دې نه وباسه زموږ اختیارات زموږ واګې د خپل نیکانو صالحانو په لاس کښې ورکړه ستا د باغیانو د پنجو نه مونږ ټول ازاد کړه پر مونږ ټولو باندې رحم وکړه الله مونږ ټول د خپل قهر او د غضب نه بچ کړه او دا زموږ په توره شپه کښې ستا په حضور جرګه قبوله او منظوره کړه او مونږ ټول معاف کړه مونږ ټول وبخه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.